Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadarmano kutun ko zara kinjana nuzil bayt us waqt qadrana khizmat ke hazir. Qadarmano kutun ko bega Khyber Pakhtunkhwa wazir ala Mehmood Khan sahab raghale ho Kurram agent se ta. Zabda wa mat taqriban 90% khalak wase wa khaisatna khafali. Waji ta وجه ده غلی بلکه زبدا وایم چې دې سره مسله شوی دی کدا ډیر خ انسان وی موږ سره پاتې نه وی شوی البته زبدا وایم چې د یو مخپل وته زیاد یو مخپل سوچ دی مخپل فکر دی زبدا وایم چې بشکای دې ځړي ډیر غنی وی ودا ترقیاتی کرونو کې بو مطلب څه غنه کوي دا سرپا بنه کوي وکی خبر دی خود دا سړی چار کله کرم ایجنسی ته راتللو چونکه اوس ضلع کرم دی نو دغ سړی ته دا اندازه نه وه دلته کې څوک کوم قسمه خلک ابود دي او بله خبره دا چې دا کوم ځای کې ابود دي او کوم ټایپ خلک دي هر کله دا روغلو صرف اپر کرم او لوور کرم دي ته اندازه و چې یاره اپر کرم دی په کرم ډسټریکټ کې او لوور کرم دی بل داسې څه نشته خو زه هر کله روغلو سنټرل کرم مکمل ته نه پوهېرم پاته نه ووته سنټرل کرم دی چېرته او سنټرل کرم کې څوک دي څه دي او څه نه دي څه توته سنټرل کرم پاته نشته نه سنټرل کرم کې څوک مې پریشانی شوي دی هغو به توته څه پاتې سنټرل کرم کې څوک مې کورونه ړنګ دي هغو به توته څه پاتې سنٹرل کرم کی جو کم سرا کی نشتا دی سنٹرل کرم کی چې ڈیلیوری کیس پر روان کی شپې 11 بجې 12 بجې ایمرجنسی ټایم کې اینی ټایم پہ خدای شي اگر روان کی اغا پګوډی کی وسره مړ شي نو دغه به ته پاتې نه وي ځکه چې سنٹرل کرم پاتې توته نه و ها بل خبره دا غا چې هر کله دا روغلو اول خو ډیر زیات خلکو ته انتظار و چونکه د کرمې خلق زکم دی د انتهای زیات مهمان نواز خلق دی زه په خپل د کم عمر کې په د پاکستان ډیرو زینو کې وګرځیدلم خو دې کور می غونته خلق مو نکړل پیدا زه په دی واجب باندې دا نه یم زه خپل یو کور می ولې د کور می سره مو تعلق دی زه د غی واجب باندې دا خبره کوم بشک هر سړی کې خو نه دا واجب نه دی د کور می غونته خلق زه ګارانټي سره لشم څه نه ملويږي دومره محبت خپل منځ کې به هر قسم ته وي سره دینه بالکل هم زه نه یم ٹھیک دی خو څه کله یو ملمارو شي هغه د پاره کوم قسم ته مهمان نوازی او کوم قسم ته جار او قربان ځاګه زه به دا وایم چې بیګا ټیم جرګه هول کې وزیر اعلی صاحب نه کوم قسم ته د کورمې والا خلق افسران اعلی عہدیداران دا ټول کوم ته نه تویدلو رتویدلو څومره جار قربان نو هغه موتام اندازه ولګېده ظاهره خبره ده دا به هم دې ته به هم اندازه لګېدلې وي دا هم یو انسان دی خالص هر کله خبرو ټایم شروع شول اوس یاره خبرو مکا د ویر کړلې شي خلکو ته نو خلکو هر یو سړي ظاهره خبره ده ډېر غاټ پورې دونه په زړه کې راوړي وو چا سره کو مسلې راوړي وي چا خونو مسلې راوړي وي چې مو خوني ډانګې دي چا کومي مسلې چا کومي مسلې چا نقصانونه هر یو سړی راغلی وو خو ښه ډاک راغلی وو خاصه په دغې موقع باندې ته هغه ته دا خبره وکړي څه حالات موسم څوک مو دی دا ګاډ واړ دی ښه نه دی او بله خبره دغه څه مو بیډم دی وزه روان یم سم نو دغه دوران کې ته خلکو ته وایې یاره نه ته خبرې ما کوه نه هغه به ته کوم ریئکشن درکوي چې هغه جرګه هول کې وام شو هماغه شه خو بیا هم زه به دا وایم چې که دوکه خلکو ته څه موقع ورکې میلو شوه بکی چاته سره ورکې میلو هم نه شوه اوس هغو کوم دې زړه پر یادونه وکړلو د میسج څوک دی دا به زه یو خپلې هغه طرف نه زه به دا وایم چې دا هر سړی شیر کوي څه ورسېږي هغه منزلې مقصود ته ورسېږي خاصه دا هر کله د دوو درو کسانو یا څلورو کسانو دغو خبره وکړله نو هغه خبرې نه بعد د وزیر اعلی چې کوم هغه خلکو امیدونه وو خلکو سترګې وي چې یاره اوس به د وزیر اعلی صاحب د خولې نه څه څه روزي او کوم کوم پیکیجونه به وي او څه څه هغه به وي د کرمې جنسې چې کوم ترقي یافته کرونه دي هغو کې اوسه پورې هېڅ هم نه دی حصه دور شوی څه ورکې دي کرمې کې تاسو مو ته وښیو کوم یو داسې ترقي یافته ځای هغه ورکې جوړ شوی دی
شایور کې جوړ شوی دی ساغه ته بهار مل نه یا پاکستان کې د حکومت علاقې دی د غوځوینو نه خلکو نشته دی حکومت هغه سرکاري ځایونه دی هغه هم بنډا چاپا دی هغه کوم څه نشته دی سکولونه د حکومت سیستم دی ټیک دی با سکولونه صحیح دی استادان ور کې صحیح دی هغه سبق خی دا حقیقت دی په دې خبرې باندې مونږ څوک خپه کیږي نه خو دغه نام څوک انکار نشي کولای چې نه سکولونه داسې سکولونه شته چې بلډینګونه یې راکړو د صحیح به خو استادان د ور کې نشته دی نه د ور کې هیڅ هم نشته ړنګ بنګ دی هسپتالونه د ړنګ دی ډېر داسې ځایونه دي ښه څه هغو په بدلۍ کې ته هیڅ هم ونه یو خبره دا هغه وکړې چې یاره زه خو ستړی مشي ته راغلی یم ما خو ستړی مشی کولو تا سره ما خو تا سره ځوان بلدولو او موسم ټیک نه دی نو زه به لوړ شم انشاءالله بیا به ملاقات کی او بله خبره په پرچینور کې چونکې نن اخبار کې هم ډېرو کسانو دا لیدلی وي 3G 4G حوالې سره سپیشلی خبره شوې وه ښه وزیر اعلی صاحب مو ته وایي چې 3G او 4G بحال خو ایمینی صاحب مو ته وایي چې کوم ځای کې بحال کړي وه هغه یې بند کړي زه اوس یې تو ومنم که زه یې دی ومنم ښه وزیر اعلی صاحب ته به زه سپیشلی دا خبره د خپل طرف نه وکړم چونکې زه ډېر یو ادنا کاس یم پته نه شته مو دا خبره به رسیږي نه به رسیږي خدای مو یو زړه هغه خدای کنه یو چا خدای کنه چې زه یم یاره دغه خبره هغه ته ورسیږي بکی الله مالک وزیر اعلی صاحب ته به زه سپیشلی دا وایم چې ته ټیک دی دوپیرې کورم ایجنسۍ ته ستړی مش دپاره راغلی وې او صرف خلکو سره ګل مل کېدلو دپاره راغلی وې خو آینده دپاره څه مرسی بیا به زه یو څو خبرې په دې باندې وکړم هغه دغه څه په کورمې کې درې ځایونو کې خلک آباد دي اپر کورم کې دي لوور کورم کې دي سنټرل کورم کې دي زمونږ ته منځنۍ کورم ښه د دغو خلک یو بل سره هغه دي لکه یو بل ټایپ نه دي دغه بیل قسم ته دي سنټرل کورم بیل قسم ته دي هغو سوچ هغو فکر هغو هر یو شی افر کورم بیل قسم ته دي اوس هغه روشي وزیر اعلی صاحب روشي یا وزیر اعظم صاحب روشي یا هر څوک هم روشي هر څوک اعلی کس روشي اعلی حکم نه یو کوم هم روشي اوس هغه سنټرل کورم کې اعلان وکړي سنټرل کورم کې ترقی یافته کارونه وکړي او لوور کورم په ځای باندې پرېږدي دي کې سارا هیزم ټیکنیک ای دغه خلکو به دا په کورمې ضلع باندې بیا نه شوه بدل زیره کورم ډسټرکټ کې مو دغه وکړلو نه هغه ځای کې د وکړلو دا دلته څه وو هغه بارې کورمې ولا هغه هغه کې څه وو نو زه به دا وایم چې کلم رچی نو هغه یو میلما به زه دا وایم چې یو زوی ته چی نو هغه څه سمون خپل هم ځوان سره رخلي صاحبه او که بیا یو څو کورونو ته چی چونکې مونږ پښتانه یو تاسو الحمدلله پښتانه یو نو چې بیا یو څو کورونو ته چی بیا بیله بیله ګانډې جوړې بیا دا نه کوي چې یاره یوې خونې ته لوړ شي او د دوی خونې څوکومې دي بس دا وایي چې یاره یوې ته خو مې وډ پرېږده وه نه چې چی پر تروبې تقسیم نو صاحبه ته څه کله هم رسی خوش آمدید دی ویلکم دی موسټ ویلکم دی او کورما زه به دا وایم چې په دې دنیا کې جنا ټوټې نه یوه ټوټه دی او انتهایی حسن ورکړی شوی دی اینی ټایم تر اتلای هم شي او انجویمنټ دپاره هم رتلی شي سیر و تفریح دپاره هم رتلی شي بالکل هم د پیکیج لون ما کوه صرف تفریح دپاره روشه هغه هم رتلی شي خو څه کله هم رچې او کله هم پیکیج کوي اپر کورم ته خپل لوور کورم ته خپل سنټرل کورم ته خپل او تقسیم به بالکل صحیح کوي او که بالکل صحیح نه و ګورم دا شعور عمران خان په همدغو خلکو کې پیدا کړی دی بچی بچی دی څه رسولی دی هغه مقصد نن همدغه دی چې هغه غوښتنه کوي صاحبه هغه تو نه غوښتنه کوي چې ته ټیک کرکردګي نه کوي سوشل میډیا دی هغه مخامخ در پسې روزي مخامخ تو په خلاف خبرې کوي هغه عمران خان پس دا کړی چې د کوم پارټي سره ته تعلق ساتي همدغې پارټۍ د پس دا کړی دی صاحبه نو سره چې هر سنټرل کورم لوور کورم اپر کورم هر ځای کې خپل خپل کور کوه زه امید لرم چې دغه میسیج څوک هم دی دا مونه لږ
غاټم شو خو بیا هم بهرحال زه به دا وایم چې دا د مو د زړه یو قسم ته خبرې وې چې مو دا غوښتلو چې زه دا خپلو کتونکو سره شیر کړم چې هغه هم دا ویډیو شیر کړي شاید ورسیږي خپل منزلي مقصود ته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.